بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم د حجرات وظائف او د حجرات تدريجي تغيير يا ديبرينتيشن اوف ذا سيل ديبرينتيشن اوف ذا سيل مكتوبايو د شوندیو موجودات او حجرات د اغوي د تکامل صورت کی تغيير کوي یعنی څه معنا تاسو وګورئ د ژوندیو موجودات او حجرات د تکامل په جریان کې واقعا هم تغیر کوي مثلا تاسو وګورئ یو ماشوم دی هغه شیرخور دی دا ماشوم چې کله دوه کلو ته راځي د ده قیافه او سلیقه بل نمونه دا چې کله شپږو کلو ته ځي تغیرات پکې راځي دا چې کله دولسو کلو ته ځي تغیرات پکې راځي دا چې کله اتلسو کالو ته ځي تغیرات پکې راځي او آن تر دې په تدریجي ډول باندې داسې تغیرات پکې رامنځته کیږي په حجراتو کې هم دغسې تغیرات رامنځته کیږي حجرات موږ څه وایو یو نارسیدلې حجره ده یو رسیدلې حجره ده مثلا موږ وایو چې د ګروپ 1 حالت دی د ګروپ 2 حالت دی د رسیدنې پړاو دی چې موږ ورته د سنتیز پړاو وایو او بیا وروسته چې موږ ورته وایو د ویش پړاو موږ ورته وایو که چېرته داسې وي چې حجره د تکامل په حالت کې تغیر ونه کړي نو معمولا بیا خو دا پړاوونه نشي طی کولی نو ګروپ 1 پړاو دی ګروپ 2 پړاو دی د سنتیز پړاو دی او همدارنګه د ویش پړاو دی دا هغه پړاوونه دي چې یوه حجره به د رسیدنې له پړاو هغه اخري حد ته رسیږي نو ځکه موږ وایو چې د ژوندیو موجوداتو حجره د تکامل په جریان کې تغیر کوي خو هره حجره مشخصه دنده پر مخ باندې بیایي څنګه چې موږ وایو چې د انسان په بدن کې حجرات موجود دي او دا حجرات ځانګړي ځانګړي وظایف لري مثلا د سترګو حجرات ځانګړي وظایف لري قدرمنو محصلینو که زه ووایم چې د سترګو وظیفه د غوږونو حجرات اجرا کولی شي خو دا غلطه ده د غوږونو حجرات ځانګړي وظایف لري که زه ووایم چې د غوږونو حجرات د ژبې حجرات اجرا کولی شي خو دا غلطه ده په پزه کې چې کوم حجرات موجود دي او د هغې ځانګړي وظیفه ده که زه ووایم چې د پزې د حجراتو وظایف دا نیورونونه اجرا کولی شي خو دا غلطه ده که زه ووایم چې نیورون یا د عصبي جوړښت واحد چې موږ ورته وایو دا ځانګړې وظیفه لري که د دې وظیفې موږ راواخلو د زړه حجراتو ته یې ورکړو موږ وایو چې دا وظیفه سرته نشي رسولی د زړه ځان ته وظایف لري همدارنګه نفرونونه ځان ته وظایف لري د انسان په بدن کې هره حجره ځانګړې وظایف لري مشخصې وظایف لري مشخصې وظیفې لري یو د هغې نه تاسې وګورئ ورته لکه د مثال په ډول باندې د پښتورګو د نلونو وظایف دي یا موږ ورته وایو چې د پښتورګو د نفرون وظایف موږ ورته وایو چې موږ ورته وایو د نفرون وظایف موږ ورته وایو اوس نفرون چې د پښتورګو د جوړښت واحد دی نفرون چې د پښتورګو د جوړښت واحد دی اوس به ووایو چې دا څه وظیفه لري تاسو وګورئ د موادو لیږدونه یا د موادو فلټر کول د وینې فلټر کول د وینې څخه د یوریا د وینې څخه د امونیا د وینې څخه د کراتینین د یورین څخه د یوریک اسید د وینې څخه د اضافي نایتروجن لرونکو موادو فلټر د وینې څخه اضافي اوبه د وینې څخه معمولا موږ وایو چې اضافي عناصر اضافي کلسیم اضافي سودیم اضافي مالګې پی ایچ د نقطې نظر یا په پاور اف هایدروجن کې اضافي قلوي خاصیت اضافي تیزابي خاصیت اضافي معمولا موږ وایو هغه څه چې په بدن کې فاضله مواد را پیدا شوي دي او هغه نه په کار وي کې هغه د وینې څخه د موادو لیږدول د موادو فلټر کول د فاضله موادو خارجول دا د چا کار دی دا د نفرونونو کار دی یا د مثال په ډول باندې تاسو وګورئ د کولمو بشري حجرات تقریبا دوه طبقې لري د کولمو بشري حجرات تقریبا دوه طبقې لري موږ څه وایو یو دا چې یوه طبقه یې هغه د دوه قیمته قندونو جذب دی لکه د مثال په ډول باندې سې دولس ای چې دوه ویشت او یولس دا دوه قیمته قند دی موږ ورته ډای سکرایډ وایو چې موږ ورته وایو چې د قندونو عمومي کیمیایي فارمول سي ایکس ایچ دوه او وای دا د قندونو عمومي کیمیایي فارمول دی
نو معمولا د دعا قیمته قندونو جذب دی. یا د مثال په ډول باندې د هضمي انزایمونو ترشحات دي. هضمي انزایمونه څه شی دی؟ انزایم خپله څه شی دی؟ انزایمونه عضوي کتالوستونه دي چې په کیمیاوي تعاملاتو کې ګړندېتوب راولي. یا د هاضمې په سیستم کې بعضې انزایمونه موجود دي چې د هاضمې په سیستم کې ګړندیاوالی راولي، ډایجسټیو سیستم ګړندیا کوي تر څو پورې غذایي مواد ښه هضم شي. لکه د تریپسین انزایم دی، د کیمو تریپسین انزایم دی، د امایلیز انزایم دی، د زایمیز انزایم دی. همدارنګه موږ وایو چې شحمي نور انزایمونه دي. نو ځکه موږ وایو چې د هاضمي انزایمونو ترشحات دي چې دا معمولا موږ وایو دا د کولمو د بشروي حجراتو څخه دا د هغوی وظایف دي. یا د مثال په ډول باندې تاسې وګورئ، موږ په پینوسایتوسیس او فاګوسایتوسیس کې تېره خبره مو کړله او بیا یې کوو چې پینوسایتوسیس اصلا حجروي غشا کې یوه بله وظیفه شته ده چې هغه کله چې مایع څاڅکي وي او مایع څاڅکي د حجروي غشا له لارې نه د انرژي په کم مصرف باندې داخلیږي، دې ته موږ پینوسایتوسیس وایو. او که چېرته موږ وایو چې مثلا ډیر سخت پیچیده مغلق مرکبات دي، مغلقه کتله ده، او هغه د حجروي غشا له لارې نه په سختۍ سره ننوځي او د انرژۍ مقدار پرې زیات مصرفېږي. نو د انرژۍ مقدار د زیات مصرف له وجې نه دې حالت ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ فاګوسایتوسیس وایو. څه شی موږ ورته وایو؟ فاګوسایتوسیس موږ ورته وایو. یا د مثال په ډول باندې تاسو وګورئ، په دې کې چې کومه انرژي مصرفېږي، که په پینوسایتوسیس کې مصرفېږي، که په پاګوسایتوسیس کې مصرفېږي، که په اندوسایتوسیس کې مصرفېږي او که په اگزوسایتوسیس کې مصرفېږي. دلته به څه مصرفېږي؟ دلته ATP مصرفېږي، یا ادینایزین ترایفاسفیټ. ادینایزین ترایفاسفیټ، اصلا ادینایزین ترایفاسفیټ څه شی دی؟ ادینایزین ترایفاسفیټ اصلا په عضویتونو کې په انټراسلولر سپیس کې ذخیره شوې انرژي، یا په عضلاتو کې ذخیره شوې انرژي ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ ادینایزین ترایفاسفیټ یا ذخیره شوې انرژي ATP موږ ورته وایو. او ATP درې برخې لري، یوه یې ATP برخه ده، یوه یې ADP برخه ده، او یوه یې چې دی څه شی ده؟ AMP برخه ده. څه شی ده؟ AMP برخه ده. ادینایزین ترایفاسفیټ مکمل هغه ATP انرژي چې د انسان په بدن کې ذخیره شوې ده هغې ته موږ ATP وایو. کله چې د دې یو مالیکول د فاسفیټ ماتېږي، یا معنا دا چې انرژي ازادېږي، ادینایزین ډای فاسفیټ. ډای معنا دوه، نو هلته خو ټای معنا درې او هلته ډای معنا دا معنا چې یو مالیکول د فاسفیټ ازاد شوی دی، انرژي ازاده شوې ده، د انرژۍ مقدار په تدریجي ډول باندې په بدن کې راکمېږي. لکه یو پهلوان دی، په لومړي قدم کې میدان ته راوځي او کله چې میدان زیات خوري انرژي، دا ډېر زیات ډیره زیاته لوبه وکړي او د ده د لوبې نه وروسته، یا د ده چې دا کوم پرزول کوي، کوم څملول کوي، کوم بوکس کوي، کوم لغت کوي په میدان کې، د ده انرژي په تدریجي ډول باندې معمولا کمیږي. دا په ATP باندې بدلېږي. په څه شي باندې بدلېږي؟ په ATP باندې، یا ادینایزین انرژي شي او د انرژۍ مقدار یې صفر ته راورسېږي. نو ادینایزین مونوفاسفیټ دا معنا ده چې نوره انرژي څنګه شوله؟ نوره انرژي ختمه شوله، د انرژۍ مقدار کمیږي او ورو ورو بېشیمه کېږي، بې انرژۍ کېږي. ده نو موږ دلته څه وایو؟ چې دلته په پینوسایتوسیس کې، فاګوسایتوسیس کې، اندوسایتوسیس کې او اگزوسایتوسیس کې چون دا د اکټیو ترانسپورټ یا د فعالې لېږدونې برخې دي، نو معمولا دلته څه شي ضرورت دی؟ دلته ATP ته ضرورت دی. او ATP د انسان په عضویتونو کې یا په انټراسلولر سپیس کې ذخیره شوې انرژي ته موږ څه شی وایو؟ ATP موږ ورته وایو. یا د مثال په ډول باندې تاسو وګورئ، موږ مایوپلامینټونه موږ ورته وایو. مایوپلامینټونه معمولا عبارت دي له اکټین او مایوسین څخه، او اکټین او مایوسین یو پر بل باندې خوایدنه رامنځته کوي، او د یو پر بل باندې د خوایدنې له وجې نه چې رامنځته کېږي، حرکتونه رامنځته کېږي. کله چې اکټین او مایوسین یو پر بل باندې ونه خوایږي، نو معمولا حرکت نه رامنځته کېږي. که چېرته موږ وایو دا د بایسپ عضلات او دا د ترایسپ عضلې دي، نو که د بایسپ په عضله کې اکټین وخایو او د ترایسپ په عضله کې معمولا موږ وایو مایوسین وخایو، نو که چېرته موږ داسې وایو چې اکټین انبساط کوي، نو مایوسین به معمولا انقباض کوي. که مایوسین انبساط کوي، نو اکټین به معمولا څه شی کوي؟ دا به بیا انقباض کوي. او د دې د انقباض او انبساط د وجې نه، یا د پلکسور او اکسپینسور د وجې نه، به څه شی رامنځته کېږي؟ دلته به مومنټ رامنځته کېږي، حرکت به رامنځته کېږي. او حرکت به د څه شي رامنځته کېږي؟ د مسل رامنځته کېږي، یا د عضلاتو رامنځته کېږي. خو
پدې عضلاتو کې هم چې حرکتونه رامنځته کیږي چې شته ضرورت دی اے ٹی پی ته ضرورت دی اے ٹی پی مصرفیږي او د اے ٹی پی د مصرف د وجې نه دلته حرکت رامنځته کیږي نو معمول ته موږ څه وایو موږ وایو چې حجرات د وظایف په لحاظ باندې لا فرق لري ځینې اختصاصي حجرات د انسان په بدن کې چې هغه د خپلو عادي وظایفو برسېره نور وظایف هم پر مخ باندې دی لکه د مثال په ډول باندې د ژبې حجرات دي ژبې اوس د ژبې حجرات دا اختصاصي حجرات دي دا تاسو ګورئ ژبه د تکلم وسیله ده خو د هغې تر څنګ معمولا موږ وایو چې هغه د خوند د معلومولو وسیله هم ده په هغې کې تقریبا درې قسمه خوندونه کتل کیږي همدا درې قسمه خوندونه معمولا موږ وایو چې دا په دې خاطر باندې کتل کیږي چې تریوالی تریخوالی ترشوالی خو د ژبې په هره برخه کې هغه ځانګړی خوند کتل کیږي چې په دې برخه کې معمولا موږ وایو چې خوږوالی کتل کیږي تاسو وګورئ په دې برخه کې معمولا موږ وایو چې تریوالی کتل کیږي په دې برخه کې معمولا موږ وایو چې دا څه شی کتل کیږي دا معمولا موږ وایو چې تریخوالی کتل کیږي نو تاسو همدغه یوه ژبه وګورئ خو په ژبه کې حجرات موجود دي او دا حجرات معمولا ځانګړي ځانګړي وظایف لري نو څنګه چې حجرات دي د انسان بدن د بلیونونه حجرات څخه تقریبا د 20 بلیونه حجرات څخه جوړ دی نو دا حجرات د انسان په بدن کې ځانګړي وظایف لري او ځانګړي وظایف د حجراتو دا د انرژۍ په وسیله باندې پر مخ باندې ځي او دا انرژي د انسان په بدن کې د څه شي په نامه باندې دا د اې ټي پي په نامه باندې یادیږي ګرانو محصلینو د خلکو د علماو او د ډاکټرانو توصیې په ځان باندې عملي کړئ او ځانو نصیب ټي کړئ